رمې څه ساړه دي کېږي کو ډېر زیات ساړه وي نو بس بیا خو دلته پاتې کېږو نورو دا چې ټینټ ځان دلته راوړو دلته ولګو کالام ته نه ځو هغه بره ځای کې م رڼا دی السلام علیکم امید دی چې روغ جوړ به ټیک ټاک به او د ژوند په مزو کې به خباین نن په یو نوی ولاګ کې تاسو ټول ته هرکلی وایم انو ټول ناول خو داسې چل دی چې زم سټوډیو ته نو تاسو هم بوځم زه چې زه سټوډیو ته نور ګپ شپ په هلته لګو حاجي نو اوس دې ټایم کې زه سټوډیو ته راورسېدم او بس اوس راته کار دا دی که نه چې ویډیو مې لا نه ایډیټ کړی نو بیا ویډیو ایډیټ کوم بیا هغه اپلوډ کوم او بیا ستاسو سره ګپ شپ لګوم نو چرته ځایم موږ سره به ګپ شپ په لګو ماښام پورې نو اوس دې ټایم کې ما خپل ویډیو چې دا نو هغه ایډیټ کړه او اپلوډ مې کړه نو لاړ شئ هغه وګورئ که چا نه کتلي اوسه پورې او یار تاسو ته ما مخکې مو ویل زموږ دا سټوډیو نه مکمل روډ سایډ باندې ده وکیلی تاسو ته ښیم دا زموږ سټوډیو ده او دا روډ دی نو چې څه دوړه ده که نه چې څه دوړه ده نو هغه راځي او بس دلته دې دلته وګورئ ملک څخه کړی نو زه اکثر دا پرده چې ده نو هغې ځای ته ما بنده کړي خو کله نا کله کولاو شي دوی دی کولاو کې اکثر نو بس بیا ټول کار ګډوډي دا خو اول ټاپومه خبره ده که نه چې سر رسم کو سټوډیو کې ناست وو موږ چې په تېر اتوار په ورځ باندې کالم تللي دی نه پس موږ مکمل نه یو د دلته ناست یو نو ډېر زیات ګډوډ شوي اوس وځو لږ نیچر ته چېرته دې ځای ته وځو چې هلته ښکلی نیچر وي لرې ځو ښکلې هوا لګي یخ ځای نو بس دې ځای ته ځو نو پته لا لګي چېرته ځو خو بس وځو نو ښه نو څنګه چې تاسو ته نه یې وي چې مونږ چېرته وځو نو بس تقریبا به نوي بجې دي او بس اوس وځو چېرته هر چېرته چې لاړو تاسو ته به ښایو چېرته به ځای نه زمونږ سره یې ښه نو فاینلي بس ګاډي ته راوختو او روان شو په یوه مخه باندې بس چې چېرته لاړو نو هغه به درته ښایو زمونږ سره یې نن سبا چې دې ځای ته راشي که نن سړی سیریږي چې خدای خیر درته نور خو به نه ګران شوي اوس په پېټرول وراچوو او بیا به ځو مخکې خو زه دومره تږی شوی ما بیا خو کوزېږم دی پم ورسوم خو ګورم کوزي بس راځو ځو ښه نو اوس دې ټایم کې رالو مونږه دا وینئ هوټل ته رالو ځکه چې روټۍ مې لا نه ده خوړلې نو روټۍ به خورو او بیا به خپل سفر جاري ساتو نو زمون سره یې مونږ به نن دا روټۍ سلادو چټني روشو چنا زما فیورټ حاجي نو داسې خبره ده چې اوس هم د کړاکړ غر کراس کو کړاکړ ټاپ چې کوم وګڼه بس سواد ضلعې ته راواختېدو او روان یو له اوسه پورې مونږ ریسپلین نه دی کړی چې کوم ځای ته بوځو بس ځو په مخکې روان یو تاسو ته به ښایو چېرته ځای مه زمونږ سره یې ها بھائی نو دا تاسو وینئ مونږ راورسېدو سوات ته که نه او دا سیبانو ته وګورئ دغې سیټ ته وګوره او دغې یو ته وګورئ د دوی دواړه سیټونه کوم ځای ته رسولي دي مونږ ستړي یو یاره ښه دوی ستړي شوي دي او زه ډرایوینګ ته ناست یم په لاره باندې او تاسو ته ما وختي وي نو مونږ په لاره باندې دا صلاح وکړه چې مونږ ځو ملم جبې ته نه سوري ګبین جبې ته ملم جبې مې په خوله راځي نو ګبین جبې ته روان یو تاسو به هم بوځو زه خپله باندې روسه پورې ملم جبې ګبین جبې ته نه یم تللی هغه به تاسو ته هم وښیم زه به خپله هم وینم نو چېرته ځای یم زموږ سره یې راځه چې ځو خوازاهلې ته راورسېدو او ټایر مې ډرینګ ته کېنولی دی بس
روان یو نو گبین جبې ته د ملم جوانه را گبین جواره گبین جبې ته یو غنټه لار لا پاتې را زلانو زنیم ته تر اوسه پورې گبین جبې نیم ته دا پس زلل ان شاء الله مې وینم تاسو به وینئ زه غوتلې ما په دې طرف هم لار ته له سیده بزوال د بل لار راکړ شي په ورازو دا لارم گبین جبې ته تلم اجي نو اوس دې ټایم کې چې دی کنه مونږه د گبین جبې روډ ته مطلب راوختې دو دا د گبین جبې روډ دی کنه او دا نیم به ډرایوینګ ته کېناستو زه بس سیټ ته کېناستم دمه کومه ځان له مې چپس او جوس وغیره راواغستو نو ما رمیز باغه وخورو او ستاسو سره به ګپ شپ اوس لګو او مخکې به ځو خاص گبین جبې ته به رسو تاسو ته به هم ښایو خپله مینو خانو بس دې ټیم کې مونږه گبین جبې ته نږدې شوي یو لکه لار پاتې ده ګوګل میپ خو څومره کیلومیټر راښیي ګوګل میپ 14 کیلومیټر لار 6 کیلومیټر لار ښیي سوري او 14 منټ ښیي که نه 14 منټ او 6 کیلومیټر نو بس را رسېدو والا یو نو چې ورسو انشاءالله نو هلته به خبرې اترې کوو نو دا علاقه دومره ښکلې ده که نه چې ګیر چاپېره ونې دي بلکل نیچرل بیوټي ده او د دې ځای نه علاقه ښکلې شروع شوې نو لا پته نه لګي چې بار ورسو بیا به څومره ښکلې علاقه وي دا وینئ تاسو چې بلکل ګیر چاپېره شنه شنه غرونه او په دې غرونو کې آبادي نو ډېر زیات خوند کوي ډېره زیاته مزه کوي او چې لا بره ورسو نو لا بره ځای به څومره ښکلی وي هغه به هم تاسو ته ښایو سرته به ځای نه او زموږ سره یې بھائی په دې ټایم کې چې دی نه تیاره لګېدو واله ده ماښام ټایم دی که نه نو پوره به زما نه موبایل کار هم نه کوي دا ویو تاسو چیک کړئ دا موسمو او دا شینکۍ څومره مزه کوي ښه نو اوس چې دی اوس پر دې ځای نه په بره باندې مکمل داسې روډ شروع شي ما ته پته نشته خو لکه نعیم راته وي چې دې ځای نه په بره باندې دا ټول وران روډ شروع شو خدای پاک دې اوس خیر وکړي په بره باندې سخته چړۍ ده اوس دا ټول ګاډو وال دلته ولاړ دي څوک په بره باندې نه ځي موټرو والا وغیره دا په بره نه ځي جبې ته زه 2 پیر راغلم دا اوس چې کومه لار ده په دې کې ډېره زیاته خټ او باران ورېدو نو پیدل ختلو بره مطلب 20 منټ داسې لار ده پیدل ها همداسې په شارټ کټ ختلو که نه یاره په دې روډ کې چې ګاډي خېږي که نه دا ظلم دی خو لکه دا دی چې دا جیپان جوړ دی غرونو لپاره دي حاجی نو اوس دې ټایم کې مونږ راورسېدو گبین جبې ته حاجی نو فاینلی مونږ راورسېدو گبین جبې ته او ماښام باندې اووي نو بالکل تیاره لګېدو واله ده که نه نو ګورو تاسو ته به دا ځای ښایو په بالکل تیاره ده نو ګورو چې څه چل کېږي مونږ پاکستان ډېر ښکلی دی
د ګبینجبې دا ویو نه ده دا چې د ورځې ګورې ډېره مزه به کوي ځکه چې د شپې دا اوس بالکل ماښام دی په موبایل کې ښکلې نه ریکارډ کېږي که نه تاسو ته ما ښوولې وه نو دا چې د ورځې بیا به ډېر زیات خوند کوي خو ګورو که چېرته شپه مو وکړه دلته بیا به یې درته سهار ښایو خو دلته خو نه د بجلۍ څه سیسټم شته او نه څه نور د اوبو وغیره دا سیسټم ما ته نه ښکاري او بل دا چې دلته داسې لوکل هوټل وغیره دا نشته دی بس دا ټینټس لګېدلي دي دا خلک په کرایه باندې اخلي او شپه پکې کوي دلته نور هوټل وغیره دلته بره نشته دی څه خلک مطلب چې ځان له لاړ شي هغه ځان له کیمپینګ کوي دا وینئ تاسو یې دوی اوس ځان له کیمپینګ کړی دی ځان له هر څه راوړي دي که نه نو چې راځئ نو خپل سامان پوره راوړئ کو شپې له راځئ دې ټایم کې اوس تیاره لګېدلې ده بالکل ماوستن شو مونږ به له دې ځای نه روانېږو په دې وجه باندې چې دلته چې کوم ټینټس وغیره دي نو په هغې کې شپه نه کېږي شپه به کې کېږي خو دلته واشروم سیسټم نشته دی نو د دغې وجې مونږ دلته شپه نه کوو مونږ به ځو ښکته شپې له نو چې کوم ځای شپه کوو هغې ځای پورې به ستاسو سره یو چېرته ځای ما زموږ سره یې که نه اوس مونږ د ننني چکر څه مطلب و یاره هېڅ مطلب ونه خو بس هسې رالو او دې ځای نه مې ویډیو مو نه کړه ځکه د تیاره وه او اوس په تیاره کې دوباره روان شو بیخي هسې رالو هلته پکې یو مریض پېښ شو نو په دې وجه باندې مونږ اوس ځو په نیمه کې او رمیز شاته ودرېږي نو بس اوس مونږ واپس روان یو کور ته خبرې اترې چې دي هغه به اوس کور کوو په لاره به هم کوو کور به هم کوو بای دې ټایم کې چې دی نو مونږ رالو ریلیکس هوټل ته روټۍ له او دا ټول هوټل چې دی دومره زیات رش دی نن په دې هوټل کې چې دې کې هره ورځ رش وي خو نن پکې ډېر زیات دی زمونږ ځای پکې نشته مونږ له دلته ښکته ټیبل ولګو بس دلته به اوس مونږ روټۍ خورو او بیا به ځو کور ته نو ستاسو سره به ګپ شپ لګو اوس روټۍ خورو بیا ګپ شپ لګو ښه نو دې ټایم کې زمونږ روټۍ راورسېده دا د مټن کړایي سلاد دی او دا ریتا ده اخوا کیر دی بس زمونږ روټۍ راورسېده اوس روټۍ خورو بیا به خبرې کوو ښه جی نو اوس دې ټایم کې مونږ کور ته راورسېدو تقریبا 12 بجې دي چې خپل سټوډیو ته راورسېدم نو خپل بلاګ ختموم ځکه دا به ایډیټینګ کول غواړي ایډیټینګ خو په سهار کوم خو لکه خپل بلاګ ته اوسه ختموم که نه اوده کېږم کارونه راته ډېر دي اوسو تاسو ته مونږ وختي مې وویل که نه چې یو مریض دی نو په هغې وجه باندې زمونږ بلاګ نن ټول ګډوډ شو امید دی چې دا بلاګ به ستاسو خوښ شوی وي که چېرې خوښ شوی وي نو لایک کمنټ او سبسکرایب ضرور وکړئ او ما راکړئ اجازه ته د سباني بلاګه پورې د خپل ځان خیال ساتئ خپل چاپېریال خیال ساتئ د لوی الله په امان